مصطفی هڅه کوي خپل مالونه د خاورو او خټو له منځه راوباسي. د نورستان د کامدیش ولسوالۍ میردیش سیمه هغه چې د پنجشنبه په شپه د سیلابونو د راوتلو له امله ویجاړه شوې. مصطفی د همدې کلي اوسیدونکی دی خو د پیښې په شپه په کور کې نه و. اوس هم ډېر خلک ورک دي، تقریبا یو 15 جنازې ښخ کړي دي اوس پورې، نور دا جنازه معلوم ده. ځینې کورونه دي چې سره د رئیس فامیل او هیڅوک نشته، نیکونه ونیسه آخره پورې ماشومان. مصطفی وایي سیلابونو او د لارو بندېدو خلک له ګڼو ستونزو سره مخ کړي دي. دوی له حکومت او مرستندوی ادارو د خوراکي او غیر خوراکي توکو د مرستو غوښتنه کوي. د نورستان سیمه ییز چارواکي وایي په میردیش کې د سیلابونو د راوتلو له امله 103 کورونه ویجاړ او 114 کسان پکې مړه شوي دي. وروستی ارقام دا دی چې تقریبا 103 کورونه مکمل ویجاړ شوي دي او 114 نفره شهیدان دي او 12 کیلومتر سرک مکمل د اوبو لاندې شوي، 10 جرندې، جامع جومات، 10 دوکانونه او 15 د برق دستګاګانې او 1100 جریبه زراعتي ځمکې دا ټول ویجاړ شوي دي. سیمه ییز چارواکي وایي د سرې میاشتې ډله سیمې ته رسېدلې ده او سیلاب ځپلو سره به مرستې وشي. د نورستان میردیش کلی چې اوس سیلابونو لاندې کړی، پخوا پکې ګڼ شمېر کورونه آباد و، خو هر څه سیلاب په خړو اوبو لاهو کړي. اوس نه هغه کورونه شته او نه یې هم اوسیدونکي، څه سین وړي او څه هم په دې ځای کې د تیږو او خټو لاندې شوي دي.